یعنی زما ورونو په د معاشره کې کوشش دا روان وي چې څنګه خلک ګمراه کړي، نو کله دا ورته ویل کېږي. یعنی یو اسانه مثال زه دا وایم، دا ډېر خلک دا خبره کوي چې په ژره سړی نه مسلمان کېږي. دا خو یقیني خبره ده چې ایمان دا د زړه عمل دی، د زړه کار دی. سړی یو چاته نشي ویلی چې ته کافر یې، ما سوا له هغو اعمالو اقوالو یعنې د په عمل به دا معلومیږي چې عمل د کفر به کوي، یا به په خوله باندې دا وایي چې زه یعنې داسې کلمات یې به وایي یا داسې خبره به کوي چې هغه به د کفر وي، بیا به سړی دا حکم پر کولی چې ته کافر یې. که نو نفس ایمان دا د زړه کیفیت دی، حالت دی، دا صرف الله جل جلاله ته معلومیږي. علما چې پر یو چا باندې د کفر فتوا کوي، یا یو انسان شرع دین یو څوک مرتد بولي، دا د اعمالو په خاطر باندې یا د اقوالو په خاطر باندې، یعنې بعضې داسې اقوال وي چې هغه اقوال د خبره عمل د خدای او د رسول د قول او د عمل سره ټکر، نو چې د خدای او د رسول خبره دې پر شا وواله، په دغه عمل باندې دی وایي دا مرتد دی، کافر دی، له ایمانه خلاص دی. که نو نور دغه ایمان د زړه شی دی، چاته د دې ادراک نشي کېدلی، حتی د الله و رسول صلی الله علیه وسلم ته به دا ځای نه معلومېده چې دا به مؤمن که به کافر. ما سوا له هغو انسانانو چې رسول کریم صلی الله علیه وسلم ته الله جل جلاله وښول د حضرت جبرائیل علیه السلام په واسطه باندې، رسول کریم صلی الله علیه وسلم په زړه باندې علم نه درلودی. داسې ډېر وخت به یو صحابي یو عمل وکړي، حضرت رسول کریم صلی الله علیه وسلم به راوغوښتي چې تا دا کار ولې کړی، یعنی د نفاق او د کفر په وجه دې کړی دی که دې په غلطي کې د څه سوی دی. رسول کریم صلی الله علیه وسلم به دا پوښتنه ولې کوله، خو ځکه د زړه علم خو یې نه و ورته چې آیا دا به حقیقتا هم مسلمان وي، دغه عمل به د جهالت په وجه باندې د بېعلمۍ په وجه باندې کړی وي، او که به رسول کریم صلی الله علیه وسلم به دا پوښتنه ځینې کوله، که به یقیني دی مؤمن نه وي، هسې په خوله به وایي چې زه مسلمان و مؤمن یم. نو ځکه د زړه هغه حالت د ایمان دا صرف او صرف الله جل جلاله ته معلومیږي، بل چاته نه معلومیږي. خو لیکن د رسول کریم صلی الله علیه وسلم پر اتباع باندې، د سنتو په اتباع باندې دا د خدای امر دی. نو دا یقیني خبره ده چې په ژره سړی نه مسلمان کیږي، خو دا هم یقیني خبره ده چې ژره او یا نور سنت د الله د رسول صلی الله علیه وسلم طریقه ده، او پر دغه طریقه باندې د خدای امر موږ ته سوی دی، او موږ ته کامل مؤمنان او مسلمانان هلته جوړېدلی سو چې د خدای او د رسول خبره ومنو. دا هم ګوره یقیني خبره ده. نو دا یو قسم د خلکو د ګمراهي دپاره، د لرېوالي دپاره، د سنت د پرېښولو دپاره دعوت دی چې خلک یې کوي. په پلانکي شي پر لنګوټه خو سړی نه مسلمان کېږي. موږ هم دغه وایو چې ایمان او اسلام دا د زړه عمل دی، د توحید کلمه به وایه، د شهادت کلمه به وایه، پر هغه به د یقین او باور وي، پر حلالو باندې به د حلالو ایمان وي، پر حرامو باندې به د حرامو ایمان وي، بیا به ته مؤمن بلل کېږي. که چیرې یو انسان د رسول کریم صلی الله علیه وسلم د سنت اتباع نه وکړي، د صالح نه ویل کېږي. هر څونه د دې په زړه کې لوی بزرګ وي، خو د سنتو اتباع چې نه وسي، سړی صالح نه بلل کېږي.